الرحمن الرحیم دا څنګه درګه بازار دی دا اصل کې د منګوري ګاډي په دې ځای کې ودرېږي په ګرمۍ کې د زنانو لپاره ځای نه وي د ماشومانو لپاره ځای نه وي زنانه اکثر دلته یا ناستی یا دغلته ناستې ماشومانو لپاره ځای نه وي په یخنۍ کې په ګرمۍ کې ټیک شو دا ګاډي دلته ولاړې اصل کې څنګه اډه هلته مخکې جوړه شوې ده خو سوزکي پلینکو چې دلته راځي ودرېږي بیا خو به کار دا وه انتظامیې له ټیم یې له چې دلته زنانو لپاره یو ځای جوړ کړی وي چې هغه هلته ناستې وي ماشومانو سره ناست وي زنانې ډېډې مزنګ سره دا ډې چې کوم دغه دی ڈنڈا مار دے موجود دی بڑے ٹیم کی نو تما دا ہوا چې تاسو د ګاډو خو پیسې اخلي صحیح ده خو دلته زنانو د پاره نه سيزه نشته دي نو دې بارے کې څه وایي دې بارے کې موږ دا وایو چې د زنانو د پاره زه جوړ لیش پېډم کې څنګه سره یو بل مشر موجود دی دا غنه ته پوسکو چې دلته زنانو د پاره زه نشته دي د ماشومان د پاره زه نشته دي پاره کې بیزه بیزه نه سي زنانا په لار باندې مختلف خلک تیریږي او د خلکو نظر پم راځي او بل ګرمي یخني پای کې هم ځان چې کم دي ماشومان چې کم دي هغه په مصیبت کې په تکلیف کې دي برکت تاسو وای چې تنظیمي سره کول پکار دی بنا تمخ بالکل پکار دی ځکه چې د دلته کې ګرمي وی دوستو په د یخنۍ موسم راغې او لکه ګرمه په موسم کې ځانونو ته تکلیف یو دلته کې ناري نه ماوډي راوډي چې د دې ځانونو د لپاره بیل د انتظار کا تنظیم وشي نه لکه ټول دا خو زموږ په انده باندې دي نو ډېر ښه خبره وي لکه مطلب دی نور خلکو سره خو اکثر گاڑی خپل موټری وسره خو غریبانه خلک چې ګم دي داسې خلکو دي چې دا وی سره نشته دي کنه نو چې نشته نو غوډي عامو گاډو کې سفر کوي نو وی له دا پکار دي چې لکه دلته کې خطر قصره دلته کې کینی او گاډی را شي هغه ته پیجی به وځي ته یو سټوډنټ دی کنه ته شو اکثر په سره زنانه دل درازي په بازار کې درګه بازار کې چې منګور ته بسې مړخیل ته بسې نو تاسو تکلیف یې چې دلته تاسو زنانه بي ځای نه سي تاسو ماشومان په ګرمه یخنه کې بي ځای نه سي انتظامیه پیسې اخلي ټیک شو ګاډو ولنه پیسې اخلي خو دلته ناس ته ځای نشته دي دې باندې تاسو وایي بس زه تاسو خبره صحیح ده دلته ځانه بے پردې ناس دي او هر چا په نظر یو دغی نو د دې لپاره چې ځان له جوړ شنو هغه ډېر خی پیدا وږي ځانانو لپاره نو مطلب دا چې انتظامی څه کول پکار دي بس دا ولې پکار چې سزا ولې جوړ کی او دا کم ځای دي دا درګي درګي بازار دا ملکن سټینډ دي اصل کې خوړه جوړه شوې ده خو نه ګاډو ولې زی او نه سورلې زی لته ټیک ده یا خو زه ستاسو ډېر شکرګزار یم چې تاسو دومره اهمه مسله هایلایت کړه ډېرې مودې نه دا مسله ده نو دې باره کې موږ ډي سیبه موږ ته ډېر سټرکټ هدایت کړي وو چې دا مسله چونکې دا د پبلک ترانسپورټ د پاره چې کوم دا سټینډ دې دا فنکشنل کولو دې باره کې ډي سیب سره میټینګ شو ډي سیب هدایت موږ ته راکړو په دې ټیم کې موږ د تحصیل افسر ریګولیشن درګه سره موجود یو پرمان علی سیف سره دا ونه د دې درګې د سټینډ په اړه کې تاسو کو چې کوم د ملکن بڑخیلا او د منګور سټینډ دی چې دې اړه کې د 200 کوششونه دي او مخکې په دې کې سون پرمختګ شوی دی نو راځي چې د دوی په خپل وارو نو سر تاسو ته د دې اړه کې معلومات راکې زنګ زنانا زمګه خويندې میندې زنګ مازور خلک چې کم دي یا ماشومان اغوی په باران کې په یخنۍ کې په ګرمۍ کې ټول دسه بي ځای نه سي په درګه بازار کې سزا نشته دي او تاسو څنګه پته چې د پښتو وطن دي او دغه زنانه چې کم دي یا دغه ماشومان یا دغه نور خلک چې کم دي اغوی ډیر په تکلیف کې دي نو دې باره کې تاسو څونه کار کړی دی بسم الله الرحمن الرحیم ډیر شکریہ ډیر مننه چې تاسو دونه اهم دغه کوم مسله ده زمونږه درګي تحصیل تاسو محسوس کړو دلته کنسرن افیس ته تاسو وراله نو مسله دار چې دا جنرال بس سټینډ زمونږ سره ډېر وخت نه موږ دغه ځکه کې یو ځای هایر کړی دی نو چې نزي نو پکاره چې دلته ورته ځان ته بار خو ځای جوړ کی کنه بالکل صحیح خبره پکاره دی ولا بالکل چې زمونږ تاسو خويند راځي چې شو تورسه راځي بډېګان راځي مشران راځي زوی به راځي هغه ته بے سہارا ناسي بالکل صحیح اوس مګه ماین ناسي ماشومان بے ځای ناسي په ګرمۍ کې ناسي صحیح ده کنه نه په ګین تنظیم شته نه د سور تنظیم شته نه ناس تنظیم شته ځکه لا کړه چې خپل ځان راځي د ګرسي بګل غراوله دا ګرسي د خپل کلیوال د سوپ وال نه راوچته کم خپل ځان نه پرې ځکه چرته کینوم صحیح شو نو تنظیمي له پکار دی چې هغه ا دې پر سزا جوړ کیده څه ده کنه چې تنظیمي پیسې اخلي د ګاډوال نه لګرام خو پکار دا چې دلته ګاډي ودرېږي دا منګوري او د بڑخیل سټینډ دی په کار چې د زامبیا دلته د زنانو د پاره د ماشومان د پاره د زوی پر پاره کمزور د پاره کم اسکم څنګه چې د کوټ واډه کې جوړ شوی زه دا شان د زنانو د پاره ماشومان د پاره یو نزارګه کم اسکم جوړ کی ها کو دوی چېګه ال ته مخ کې سټینډ جوړ کړی د ګاډو د پاره نو په کار چې بیا د ګاډو والمانی دا زور کې دی چې ال ته خامخه ګاډي زی
الته بخلک خيجي گاډه بخيجي زنانه نارینه بال تکيني نو يا خو دغه کار کی چټول گاډي دلته بوزي دلته زنانه نارینه د پر مشمان د پر تناسه زیات جوړ په دې ټیم کې زمو سره د درګه بازار یو ډیر اهم کارګون یو ډیر خو کونسلر او یو ډیر د خلکو پر منډ ترلو وال کس موجود دي جناب شیر نواب خټک شنو بھائی تدی درگیا بازار کے دے سٹینڈ بارہ کی منگور سٹینڈ بڑکے سٹینڈ بارہ کی ردو ہوا چکر زنانی یا معذور کسانی ادے خوراضے کنا یا مشرانی یا کمزوری معشومانی وسر کنا نو بیزا یا ناسی پلار گسو کی پس ما کمائے ناسی ناس تے ذہن اشتدی سیدہ بسم اللہ الرحمن الرحیم دا دغنا استاسو ممشاڑے را زیادہ شکریہ دا کو چے لگا تاسو یو خا چینل چلاوی یو سماجی چینل لے نو پدغ بارہ کی لگا متے تا یو سوال کو خدیش تے لگا دا دین مخ کے تقریبا 2001 2003 کے لگا کرے چے من کو سترانو دسر روانو پا وقت کے منگا پ میڈیا ما لگا کرے چے لگا دا کہ انتظار گا پکار دا فٹ پاتھ لگا متے نشت دے چے لگا دا فٹ پاتھ لگا دا انتظار گا خبر کو نو انتظار گا ودا چے لگا انتظار گا نشتا یو انتظار گا تے جوڑ شو خا غڑے مخ کے کم لکی چے دا اڑ جوڑ شو دا اغه لکی انتظار گا واغه نن سبا ډیره ختم دا او کم دا آمد رفت چے دے پدے کی زیات مشکلات تھی پدے سڑک ما دے کنا نو خلق واغه تا جوازات چے دی اغه بار رسی دی او لکا فٹ پاتھ نشتا دی زمون لکا متے دی انتظامیہ تا او لکا کم عمل چے دا یا کم دی وقدر چے دی نو اغه تا مونگا اپیل کو یو ریکویسٹ وتا کو یو سماجی ورکر پیسیت ما دے او چاغه عدالت کی دا کم فٹ پاتھ تے دی فٹ پاتھ چے کم دے چے دا کار کی او دا خلق چے لکا دی پ فٹ پاتھ پنی دی اعلان کی دل تک تا سو گورے نو لکا د زنانه واغ لیټرین هم نشته دي داسې زنانه اکثر لکه ماته لین په غاړه مونږ اکثر وینو چې دغه بیجا بناستی یو کم چې د میل دغه دی لیټرین دی نو هغه هم لکه ماته د پیمیل لپاره نه استعمالیږي نو مونږ دغه ته ټیمیت هم دا خواست کوو انتظامیت هم دا خواست کوو چې دلته کې کم از کم یو د لیټرین د فیمیل انتظام هم شي ځکه چې لکه آبادی ورځ ته ورځ سیوا کیږي او د کمې اډې چې دي یا لکه دغه چې دي نو هغه هم ورځ ته ورځ لکه ماته د خلک آبادی کې لکه زیات لکه دا په تیزۍ سره روانه ده بل خبر راته وګه کنه چې په بازار کې ماشومان جنکې مولد یا لکان هم مولد او د سورلې چې کوم څوک ناسي په دوکانونو کې یا دغه کې نو دا خیر غواړي تنګول کوي کنه آیا دا خلک مستحق دي د دې خبرې چې خلک ولر خیر ورګي او ګونه دا څوک دي یار په دې باندې انتظامی سیکشن نه اخلي نو زمارو د دینه مخکې چې کم لکه زمونږه لکه کم پوسټ پوسټ کمانډران سوای بانو او یا لکه ماته دی لیوالو او یا جزانان هم لکه ماته دی په دې دغه باندې ډېر ستړي شو ځکه چې مونږ لکه داسې لیدل چې داسې پوسټ کمانډران ناغلي او چې هغه به دا چوکې به سره هغه سي دا واړه به ازغلول دا کم چې راځي دا لکه ماته د ماجرو د کم نه راځي یا لکه ماته رنگ برنگ دغه خلکو راضی لکه پلاران خغټی غټی خېټی دی ولی دی دغه ما شومان به رالیږي بازار ته واپا هم د سوال کی او هر قسم لکه ماته دی اکثر پدې وی مونګینو پدې تختونو مې پاتې شي خو بل ورشې ما شومان هغه د شپېم دلته پاتې د سې لکه دوی پدې بازارونو کې اوړي راوړي او اکثر پکې د حدیثی شکار شي نو بیا مشکلات دای شي لکه غلطی بم د دې ما شومان وی دغه بم د دې نو پای کې بدره وران ته بل خبر دوه کنه چې نن سبا ما شومان چې کم دی جنکی چې هم دی لکه سونې ما شومان معنی خپل یریږي نو جنکی پکې هم ګرځي نو ته دې خبر ته سوچو چې د معاشره کم طرف روانه ده لکه سونه مطلب دا چې دا بازار دی کنه په دې کې مختلف دا غلط طرف ته نشدلی نو هغه خو یو کار دی لکه کم دغه چې وو لکه زبر دا یو خبر وکم ته بس وای چې بيد لکه دې د انتظامی دغه کې کنه نو ماشاءالله زمونږ هغه انتظامی شې دن هغه په دې اخلاق مې چا خو شو بند زګه چې دسه کې سونه چې کم راغلي دي هغه په عین مخمه دی لکه هغه خلک گرفتار کړم دی او دغه کړم دی نن سبا په جینونو کې دي لکه ستا خبره ټیک ده چې لکه بای معلوم معاشره لکه ماحول او معاشره دا خرابېږي خو بازار ته ګورې کنه بازار باندې نظر واچو پګن په بازار کې دا بازار خو سندې دا څنګه درګه بازار دی کنه چې بل ځین څوک راشه بوچ دا درګه بازار څنګه دی نو زه دا وایم چې لکه زمون کوم اسسټنټ کمشنر چې اوس موجوده کم دی رحمت الله وزیر سه باغم په بازار کې لکه سروې کوي او د سه زګین چې هغه ویني نو هغه فورن لکه د دې مری عملی کار کوي او خدایشته چې موږ لګي خبر نه پټو کنه بالکل نو لکه خبر نه پټو نو په دغه وجه د څو کې چې نو بار له هغه لکه خپل اجز ډیر کوشش کړی دی لکه دلته کې خاورې چوری دکاندارانو ته ویری دي زیاتر لکه ماته دي چې د کم دا ملایان یا سچ خرسي دا وبو ولا دا پروګرام دی دا وبو دغه ځګین نه لکه راغه کیږي او دلته جمع کیږي بار له هغه ماته دي مونږ بیا هم دغه شکریا دا کوم چې پر وخت هغه راغلی دی دا کړی دی خو دلته کې چې کم ټریپک چلیږي هغه ګاډي چلیږي نو هغه دباو شي د غزمکه دباو شي نو پاره کې لکه کړي جوړ شي پاره وجه مده وبو جمع شي ډیر مهرباني شرنا خټاګه مونږ خپل واسه کم دي د خپل درګه ملکن انتظامیت رسول غواړو د
واقع شو چې په دې معنی بر وخت کاروایو کی او د دې ناست لپاره زنانو لپاره د مجدوران لپاره د مشران لپاره سبندوبسو کی ډیره مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. په دې ټیم کې زه اسسټنٹ اډیشنل کمشنر جناب سید محمد عبداللہ صاحب سره په دفتر کې موجود یم. کوم ستونزه کوم مسله چې مونږ راوړې ده د دوی دفتر ته نو هغه مسله ستاسو نه وړاندې پیش کړه تاسو ته په دې ټیم کې موږ د هغوی دفتر ته راغلي وو دا خبره هغوی سره کوو چې د دې مسلې حل به څه وي چې زنانو ته ماشومانو ته زویپانو ته ځای نشته د ناستې لپاره په باران کې په ګرمۍ کې نو په دې سلسله کې موږ د هغوی دفتر ته راغلي وو د هغوی رایه به معلومه وو چې د دې باره کې دوی څه وي او دوی په دې باندې مخکې څه اکشن اخیستی دی نو سر تاسو دې باره کې څه وایئ. بسم الله الرحمن الرحیم. یو خو زه ستاسو ډېر شکر گزار یم چې تاسو دومره اهمه مسله هایلایټ کړه. ډېرې مودې نه دا مسله ده نو دې باره کې مونږ ڈی صاحب مونږ ته ډېر سټرکټ هدایت کړي وو چې دا مسله چونکې دا د پبلک ترانسپورټ دپاره چې کوم دا سټینډ دی دا فنکشنل کولو دې باره کې ڈی صاحب سره میټنګ شو ڈی صاحب هدایت مونږ ته راکړي وو چې دا د فنکشنل کړی شي او هغه سلسله کې بیا ٹی ایم او صاحب ما سره مونږ سره میټنګ وکړو نو په هغه دغه کې دا کوم چې مونږ ته نوټیفایډ ځای دی دا بس سټینډ چې کوم دا ځای و ته مونږ ورکړی دی نیشنل بینک سره نو دی په دې په فنکشنل کول مونږ کار شروع کړی دی دی کې تاسو لاړ شي خیال به وکړي دی کې به انشاءالله دا واټر کولر به انسټال شي رنگونه مونګونه به وشي دا انتظارګاه به د زنانو دپاره جوړه شي او دا چتۍ به جوړه شي چې کوم لاندې ګاډي ودرېدی شي که فرسه ګرمۍ کې ودرېږي یخنۍ کې خو دومره مسله نه وي خو چې ګرمۍ کې او یا باران شي یا څنو چې د هغې نه بچي نو دغه به هم فنکشنل شي او ګاډي به مونږ ټرافیک والا ته دغه شان هدایت جاری کړي دي چې څنګه د دې کې کار ختم شي نو ګاډي د ټول دیخوا را شفټ کړی شي او دغلته به نور ګاډي چې دی نو د سورلۍ خېجولو کوزولو دغه کار به انشاءالله ختم شي. ٹیم خو انشاءالله په لږ ولګي ځکه چې څنګه ڈی صاحب هدایت ډېر سخت هدایت پکې جاری کړی وو او مطلب مونږ چې د هغې نه پس بیا میټنګ وکړو نو هغې کې انشاءالله ټایم به پې دومره نه لګي د دسمبر پورې به انشاءالله دسمبر پورې خدا تاسو ته ما ډېر دغه یاد کړو خو زمونږ دغه دا دی چې همدې میاشت نه پې زیات ټایم ونه لګي زمونږ دا کوشش دی چې په میاشت کې دننه دننه تاسو ته فنکشنل کړو خو لکه که فرض که څه داسې څه ډیلیز په کې راغلل یا مطلب کار نوعیت لږ دغه و زیات و کار زیات و بیا په کې لږ ټایم لګېدی شي. سر دا خو یو ډېر اړخ مسله ده که نه نو په عرضي بنیادونو باندې ځوان چې کوم ځای کې دا رشي ودرېږي دغه دی ورکوټ غوندې ځای لږ په نهي راولي صرف بانسونې دي د کرسۍ مرسۍ عرضي دي کېښودلی شي چې دومره خو دا میاشت به خو چې په سهولت سره تېره شي که نه عرضی باغی کې به بیا نورې قانوني لګې مسلې دي پیچیدګانې دي نو په هغه وجه دلته مونږ عرضی سره ارینجمنټ نه کوو زمونږ کوشش دا دی چې انتظام کو کیږي نو پرمننت انتظام دی وشي لکه داسې عرضی انتظاماتو نه مسلې نورې هم زیاتیږي که نه زمونږ ابجکټیو دا دی زمونږ د انتظامیې چې دا کوم کار مونږ شروع کړی دی نو دا پرمننت کار وشي او لانګ ټرم کار دی شارټ ټرم کار دی نه مهرباني مهرباني. تاسو سره اډیشنل اسسټنٹ کمشنر چې تاسو ته درګه بازار چې کوم ستونزه دا کوم مسله ده د زنانو د پاره چې د ناستې انتظارګا په کار ده هغه باره کې هغه خپل خیالات اظهار کو اوس راځي ملګرو چې مخکې لاړ شو په ټیمو دفتر معلوماتو کو چې دا غوي د دې باره کې سوې ډېر مهرباني مخکې راځي زین سره په دې ټیم کې موږ د تحصیل افسر ریګولیشن درګه سره موجود یو پرمان علي صاحب سره دا غوي د دې درګه د سټینډ په باره کې تاسو کو چې کوم د ملکن بټخیلا او دا مینګول سټینډ دی چې دې باره کې د 200 کوششونه دي او مخکې په دې کې سونه پرمختګ شوی دی نو راځي چې د دوی نه پخپل وارو نو سر تاسو ته دې باره کې معلومات راکې زنګ زنانا زمګ خويند میندې زنګ مازور خلک چې کم دي یا ماشومان اغه په باران کې په یخنې کې په ګرمۍ کې ټول دسی بے ځای ناسي په درګه بازار کې سزې نشته دي او تاسو څنګه پته چې د پښتو وطن دي او دغه زنانا چې کم دي یا دغه ماشومان یا دغه نور خلک چې کم دي اغه ډیر په تکلیف کې دي نو دې باره کې تاسو څنګه کار کړی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره شکریا ډیره مننه چې تاسو دونه اهم دغه چې کومه مسله ده زمونږه درګۍ تحصیل تاسو محسوس کړو دلته کنسرن آفیسز ته تاسو رالی
نو مسئلہ دار چې دا جنرل بس سٹینڈ موږ سره ډیر وخت نه موږ دغه ځای کې یو ځای هایر کړی دی تقریبا سو داسې پنځه کناله شپږ کناله سیونت مرله ځای دی موږ هایر کړی دی په لیز باندې او خو ویل مطلب خو ڈیسنٹ پلیس کے اگر چلے کا ویل ایکسیسیبل لے فیسیلیٹیز ہم بکی دی کنا سو شیلٹرز ہم بکی مگلا گولی وسن نیو انسٹرکشن اب زمین نیو ٹیموں سے براغلے دے نو آگی ولو اور کڑی جی دے کہ نورم تاسو کو نور سے فیسیلیٹیز سون رس تاسو نا کی گی نو آگاو کی خو گاڑو مسئلہ دار ہے تاسو کوشچن مدائی جی لکا مطلب گاڑی یو زی بل زی ولاڑی یو پراپر دیتا لکا دیتا روٹ کی گی نا دیکھ پانا رازی نو دا لکه مسله بیا راشي دا بیا لائن اډر تل خبره لاړ شي بل هغه خپل ترانسپورټر سټیک سم دي کې مطلب دی چې هغه ته کم ځای نه سورلی پاسه نه ملاویږي یا دا هغه کم ځای نه پیدا ډېر کېږي نو هغه یو ځای بل ځای ودرېږي دا کې لکه مطلب لیوی اخلی کار دی ټریفک اخلی کار دی داسې انتظامیه ده دا ټول ترانسپورټ ایون ترانسپورټ هم پکې لکه مطلب دا شته کنه یو کردار شته چې هغه راشه موږ به دغه جاینټ ایفورت باندې باندې کوم دا مسله حل کیږي کنه نور خو بغیر د ټیمه تر نه خو چې سب پاسیبل دی هغه یو پراپر ځای نیولې هغه لکه هر ایئرلی چې کوم دی هغه ته لکه مطلب لکونو روپے پیمنٹ کیږي کنه او فیسیلیټیز هم ته هغه ته ملاو دی او خود هغه کار کیږي صفائی کسان هم زمونږ لکه ایکټیو دی په دغه کې په ښاخ کوټ کې بدرګې کې روزانه پیج باندې زمونږ لوډینګ کیږي مختلف کمپین روان دي کی پی ایز راځي کی زمونږ انټری کیږي رپورٹنګ کیږي داسې لکه سٹیٹ آر محلا سبا دا چې کوم دی کمپین روان دی ښه ایکټیو دی داسې مین جرنل چې کوم ہائی وے دا په دې باندې لکه مونږ کسان لې باندې لکه یو دغه ساتو لوک ساتو کنه چې د کوم څه نه شو په درګې بازار کې مطلب دا چې ښکار ښکاری چې مطلب دا چې تاسو هغه تاسو هغه افورت ښکاری خو زه اصل کې کوم خبر کوم تاسو د سټیټ ډاګ خبرو کړو دا ان ضروري خبره ده دا سپایا هم تاسو مطلب دا چې کارکونان چې کم دی هغه لګیای خو چې کوم دا دا اډه جوړوي نو پاره کې دا پرش چې کم دی هغه به پکې جوړیږي لیټرین به پکې خامخایي او ځانونو لپاره به محفوظ دا ځای هو تاسو خبرو کړو چې لکه نور انتظامیه چې کوم دا هغه بزن سره پدې کې سپورټ به خامخا کوي سر چې کوم پولیس والا دا موجود دی هغه چې پرچا ورکړي نو یو ګاډ هم به دغه نشو ورکړي پلیز تاسو پوهیږئ نو په کار خدا کنه مطلب دا چې ټریفک اهل کارو کار سی کنه مطلب دا چې ټریفک ډیزاینینګ دی کنه مطلب ټریفک په روټ باندې پاسې چینل باندې ساتل چې هغه لکه مطلب جنرل پبلک ته انکنوینینس نه جوړي مطلب دا چې هغه هر سیس رواني په خپل لغه باندې مطلب کدا کې تاسو خیال وکړو خلق پرنګ سایډ باندې رواني ډیر زیات آلریډي دا غزې لکه مطلب دا کې رشت دی دا غزې کې اسې ابسترکشن دی پول دی دا غزې کې کنه زې لک تنگ دی بیا هم خلک خلکو کې اویرنس پکار دی مونږ اوسه اویرنس یو څه دغه بار کې مونږ دغه لګولې سو پلیکسونو وغیرہ ان شاء الله نن سبا ولګو نو دغه مسلیم دی او ټریفک کار پکې هم دی دغه مسله کې زما په دغه معنی لکه ته ټریفک کار په دغه ځای کې ډیر زیات هم دی چې دغه ځای کې خب ویجیلنس وشي د ټریفک د طرف نه والا نه ټریفک اخلي کارو طرف نه چې څه کم مطلب دی چې وای لیټرز دي چې هغه خوا کی او خلک هم روټ کی دي دغه ته دا کم ترانسپورټرز دي کنه او سټیکس هو ګاډي کدي دي خا کی نو لکه مطلب سورلی بده خو راځي کنه اول ته ومنګ ټیمو سب ډیر کمیټډ سره بل مطلب دی چې اوس هم هغه دغه ځای والا کم دغه یغی ته انسټرکشن ورکړي چې نورم دي کې فیسیلیټیټ کړه خلک کچې سومره کې دی شي کنه نو سوسه خیال دي مسله بس کله بغت سوري کټ ستاسو خیال دی چې زمونږ د غټه مسله دا اړې د بس سټینډ دا مسله بزن کله پورې حل شي سو هاس وخت تاسو مالي نو زمونږ د طرفه خو لکه مطلب یو سپیشلټی ور کول دی کنه یو زه سپیسیفای کول دی بیا غی کې لکه مطلب فیسیلټیز ور ویټینګ ایریا پکار دا یا پبلک لیټرینز پکار دی یا شیلټر پکار دی هغه زمونږ د طرف نه لکه شبل سوټیبل زیر دا په مین روډ باندې دا ایزیلی ایکسیسیبل دا مطلب داسي داسي زه کې منار جګنی یا ډیر رش ته خپ مزیدار سوټیبل زیر ډیسنت زیر نو دا شوې دا باقی بل لکه اوس منګم کو ټول زموري دا کنه د ډیسټریکټ اډمنستریشن هم دا د ټی ایم ایم دا ایون دا ٹرانسپورٹ ہم دا ہے نا نو ان شاء اللہ جائنٹ ایفرٹس مانے بدا کی گی نو ضرور ان شاء اللہ سردار تو ہے چیو عام سٹیزن چکم دے یو عام شہری چکم دے مونگو بسادہ پختو کی خبر ہوگو چی اگر تک مسئلہ راضی پدے بازار کے راضی یا سیاحت و سپایا والے سر راضی یا پدے زناور بارہ کی چکم دا سپیلی ہونی کی گی دے بارہ کے ساس سرا دس یو سیل شتا دے چی آگے مانستا سر خلق رابطہ کئی
لیکن پاکستان سٹیزن پورٹل ویب باندې راضی کنا کمپلینٹس راضی ومنګ امیجیټلی وساو چې دوی څنګه راضی زمونږه پوکل فرسندل تناستی نور داسې اپس هم دی کنا غی معنی راضی خور لکه دا چې راضی نو زمونږ په امیجیټ ایمرجنسی بیس باندې دا لکه مطلب دی لکه کسان هم ته سپیسیفای کو غی اکشن للی هو کنا خو راضی خو بهرحال ملکن اوس هم د نورو ریجنس په نسبت باندې لکه دلته کمپلینټ ټول نه کم دی دا یو خبره چې ټول نه کم کمپلینٹس ہی دا ملکنڈ کی زیادہ تر کمپلینٹ پسم آئے راضی سر زیادہ کیسے زیادہ تر یہ سینیٹیشن مانے راضی یا مطلب تاسی پبلک پلیکس کے ابسٹرکشن یا صحیح کنا تاسی رکاوٹ وغیرہ ہی دے مانے راضی ہم زیادہ تر دے ٹرانسپورٹ والے سر راضی کنا اس ریسنٹلی منگا دا غزے کے گرلز کالج دے غزے کے چوک داسے خاص نوم دے خانانو چوک تو اس ہوتوی ہے کہ منگے دغه کو کنه یو کمپین کو نه نه مغه کم چنگچے وغیرہ وے کم مغه یغه دغه جوړ کړو داس دغه سره او کم انکروچمنٹس نو اٹول منگ ریمو کړو غلا کم چې کم اٹول پراپر چینل ترا اوست کنه مو ریتا سودا روڈ نا دا چنگچی یا لوڈر سی یا دا کم دغه چی دا ڈنگ پنگ وغیرہ چې وای کنه دا لا خو کې یو لکه خلکو ته اسانی راولای کنه مطلب دا چې سموت پیسج د خلکو کیږي په وځي کې آسان معنی او سټریټ ډاگز معنی زمون کمپین شروع دي کم از کم 80-90 ډاگز زما په خیال چې غشوی دي نو دغه سی روان دي نورم کمپین کې چې کمپلینټ راځي موږ کو اکشن اخلو زر محدود وسایل سره لکه چې زمون ټیم کې ټول نه کم سٹاف چې زمونږ درګي ټیم یې ده کې هر موسم په خیال 56-57 کسان دي نو د دې کې سینیټیشن دی ریګولیشن دی اکاؤنٹ سم دی نو لکه دې کې ډېر خلق ته او بده کې پر لیمیټډ ریسورسز کې مونږ لکه چې کم دغه پرفارمنس دی نو دا دې نه لکه ډېر به دی سر تھینک یو سر پرمالی سے جن سر بلیٹنگ کے پرمالی سے موجود ہو تحصیل آپ سر ریگولیشن درگے شکریہ ادا کو چن لیا تمہارا ڈیر زیادہ انفارمیشن رکھنا مونږ امید لرو چې دا کوم ستونزه کوم مسله چې تر پیخه ده ان شاء الله په دې باندې با یو کنکریټ سټیپ واسطه شي او ان شاء الله دا مسله به زر تر زر حل شي ډیره مهرباني تاسو الله سي اخلاص ولا مومن شاه صاحب سر ډیر مننه تاسو غوړونه په ذریعہ باندې مطلب دا چې څومره د خلکو خګړه کیږي نو په کې تاسو یو رول شو او د ټولو محکمو چې سکی دې شي بقی ان شاء الله دا یو خوب خبره دا یو خوب کمیټډ کار دی ثانک یو سر مهرباني بس ثانک کوچ اډا درګې دا هغه بس اډا درګې دا کومه بارګه چې مونږ نن د اډیشنل اسسټنټ کمشنر او ټی ایم افس کې د ټی ور سره د دې بارګه خاص کر د ځانانه انتظارګاه بارګه خبرې وکړې اصل کې ټی مو سیب نه راغله نو هغه مونږه ټی ور سیب دفتر ته ولېږه دا زنانہ انتظار گاہ دا دغه نیشنل بینک تھی او دا انتظار گاہ دننه ماحول دی دا به هم ٹیم په خپل اصلی حالت کې راوړي دا چتی رساسی په باران کې دا لیٹرین دی دا مردانه لیٹرین دی او دا زنانه لیٹرین دی زنانه لیٹرین لیٹرین د زنانه انتظار کانا 200 قدمونه لری وی او په منس کې ډیر دکانونه دي نو زنانه اجازه به دومره لری څنګه دومره ډیر دکانونه کراس کوي او دلته براسي دا ټول شپک کانالا او شپک مرلې تقریبا ځای دا پکې دکانونو وال ځان لا جمعه جوړ کړی دی ټیم یې لپکار دی چې یو نوی جماعت هم جوړ کی ځکه چې دا جماعت په کمزوري حالت کې دی او دا کوم ګراوند چې تاسو تخکاری په دې کې هر ټیم ډوړي وي او په باران کې په دې کې چکړې وي نو ټیم یې تدم دا درخواست کو چې په دې کې پرش خوم واچوي دا به زمونږه د دې علاقې د خلکو لپاره یو ډېر خپلې اډا جوړ شي